څنګه دی لوګي کله ځواني بابا خاور دی خپل ژوندۍ بابا او بابا خاور دی خپل ژوندۍ بابا څنګه دی لوګي کله ځواني بابا خاور دی خپل ژوندۍ بابا او بابا خاور دی خپل ژوندۍ بابا خاور دی خپل زندگی بابا څنګه دی لوګي کله ځواني بابا خاور دی خپل ژوندۍ بابا او بابا خاور دی خپل ژوندۍ بابا خاور دی خپل ژوندۍ بابا د غریبانو یو وسوي داجي دنونو غټا حوصلوي داجي د غیرتونو یو مینار وی داجي زما د هر غم دی مدار وی داجي تازه د گلشن ګر سولم داجي د هر خزانه د ساتلم داجي اوسې تنای را شحال ګورا د وختونو رات جالو ګورا وخرا لدا سے سپیڑے راکڑے چی زماستر کی یہ رناکڑے دا جی دکریڑی پشان رتی کا مزا دا جی پتا پسی ترسی گا مزو دا جی پتا پسی ترسی گا مزو لکا مشال پا پلی دلی دا جی زما پا ہر غم دردی دلی دا جی زما دا پارت زوانی خور اکڑا زما پا ہر غم دردی دلی دا جی زما پا ہر غم دردی دلی دا جی ستا خوش آلیانی دا اللہ غڑما مدش پی ہم دعا دکڑی دا جی ستا خوش آلیانی دا اللہ غڑما مدش پی ہم دعا دکڑی دا جی مدش پی ہم دعا دکڑی دا جی سنگا دی لوگی گل زوانی بابا خاور دی خپل زندگی بابا و بابا خاور دی خپل زندگی بابا سنگا دی لوگی گل زوانی بابا خاور دی خپل زندگی بابا و بابا خاور دی خپل زندگی بابا خاور دی خپل زندگی بابا سنگا دی لوگی گل زوانی بابا خاور دی خپل زندگی بابا و بابا خاور دی خپل زندگی بابا خاور دی خپل زندگی بابا دا کلام ریکارڈ کړی شو په ډېر خوږ آواز د جناب حماد الرحمن احسنی رابطه نمبر یې مه هېروئ 0336-316-7936 او واتس اپ نمبر دی 0312-9427-498 او کلام دی د ډېرې محترمې نازیہ کر